तो दोस्तों बाहर का मौसम हो और शांगला की खूबसूरत वादी हो और आप घरों से बाहर न निकले तो यूं आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। मैं इस वक्त एक बहुत ही खूबसूरत मकाम पे हूं जिसको डेरी के मकाम कहते हैं। यहां पे लोग अक्सर यहां पर लोग ट्रेवल के लिए आते हैं, खाना पकाने के लिए आते हैं और यहां पे कुछ पिकनिक वगैरह करके फिर अपने घर को वापस चले जाते हैं। ये देखिए ये बहुत खूबसूरत इलाका है। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हमारे साथ गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल अशारकोट की पूरी टीम यहाँ पर मौजूद है। हम सेकंड टाइम में यहाँ पर आ चुके हैं, अपने जो खूबसूरत इलाके हैं वो देखना चाहते हैं और यहाँ पर कुछ पिकनिक्स वगैरह करके हम एंजॉय करेंगे और लुत्फानंदोज होंगे। तो ये मेरी पूरी टीम मेरे साथ है, आइए। तो इस जगह को सर बाबा के नाम से जाना जाता है और ये मेरे साथ एक दोस्त यहाँ पर खड़ा है। तो राशा कहना यार ये पश्तों में बातें करेंगे और क्योंकि उर्दू तो बहुत महंगी है इस वक्त हमारे लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सिंगे खैर खैर तासो बराबर जोड़े बराबर अल्हम्दुलिल्लाह तासो पल तारुफ कई दी अथर नंदी जी और बिंगारे उसी दिन के पुरन सा हां पुरन सा ताल्लुक साथ है अखमातम पर पुरन सा ताल्लुक तो ताल्लुक साथ हो खबर वाह रखा ना सर तुलाड़ी देखो बक्सा خبر صحیح تعارف کا ٹماٹر بسم اللہ وہ باندھی گئی یہ خوشحال ہے وہ مکمل ہے جیسے کہ یادگاری زید ہے او زمنګ د تحصیل پورن او د تحصیل چې کیسر تقریبا د پوله ده دې خاطر ته دا ګوره چې دا تقدا حدود چې کوم دي دا لغه دي دا د پورن علاقه ده ادا طرف ته دا ګوره مخامخ تاسو نه چې دا لانګباړ او چې کیسر شو او مخامخ دا پوره تاسو دا سلسله بینې د سپینو غرونو ده چې دا وورو ډکې دي دا ډېر د غزې ده د لیدو کتو زید ډېر خپل زید او بوب کوم شته دلته کې ها منگل جن منگ دل تک راغل راغلی وسی شارٹ پروگرام دا غیر پر دل تک رالو ہاں دا یو یادگاری پروگرام دے زمنگا پدیزے کی امنگا نوری خلق تا نوری دنیا تا نور دی خپل ملک دی خلق تم دا وی دا خپل زید دی دو کتو زید دی زت دا غل راشی چکر ل رازی او حکومت لم پکار دی جرا دی زت مطلب دا ډیر خاصتا زید دی دا بونی بوټی کی ته پیر دا شنو زنګلونه ډیر خپل زید دی چې دل چې دنه ته غور کی توجه ول ور کی او دل سہولت د پخلی ماستر جناب ساجد صاحب دی او مزیدار پخلی دی کی اوس د چې کوم دی نه غلط کی پیاز باندې کړی دی او
لګیا رہے سید علی صاحب ورسره هیلپ کړی دا مونږ بل یو خوک کلیګ دې سه جناب سید علی صاحب هغه طرف ته چې کوم تاسو ښکاری دا برادر دا زمونږ رور باچا زاده دی پیازو شروع شې ری پروگرام دبلا گورنمنٹ اسکول گورنمنٹ پرائمری اسکول اشارکوٹ تھے بالکل انہوں نے سپل سے فیشن اور ڈیزائن کرا گل ہے ٹھوپے پہ سرکل لگا خپل تعارف ہو کیجیے امیر زیب زمانم کو امیر زیب دے او زہرا تو خبر کو جی پی ایس نہ بغیر قصرا تو کرے شکرا جی پی ایس کو ٹیم او دل تے پروگرام راغلیو ہاں زمان دے مہمان دی او ساجد سے بدا دو دل تے راغل دی دازے دو وچ وینو او دا خو یقینا ډیر خلک بدلته کې راغلي دا ډیر خلک زیات دي هر خلک بدلته کې راځي دا د چکه سر د پورن او د دې یو مندې او لندلار د پورن نه چکه سر ته بده طرف من یو لندلار هم کو د شیرا دا خو خپل غرونه دا مخامخ دا مخامخ چې تاسو وینئ دا شوو کله دی دا د شوو کله دی هغه مخامخ دا بیا هغه پوری هغه کټکوټ ته دا لمبار دی او دا مخامخ ټوپي باندې چې ترشمیر کېټوم د دې نه په لګه فاصله ها بالکل دا کورا کورم غرونه چې کوم سلسله دي دا کورا کورم هغه سلسله دي دا خو هغه سلسله دي ا د سوات مشهور غرونه چې کوم بار لګي په دې کې دا صدا د سوات نه دي سوات شاله دا دا سلسله په سوات د کرازي سلسله دي کنه نیپال پورې تللی دا بالکل دا نیپال پورې تللی په دې کې افوا طرف ته دا کیټو گرم پدی سلسله کې دي د دې زنه شو دي وای ته پکې درو کوم چي دي پکې روف اف دی ورلد چې وته وای کنه ناظرین دا کچھ جنگلی راستے سے گزرتے ہوئے ہم نے یہاں پر ایک مختصر سی سیر کی ہے اور ہمارے اور ساتھی بھی یہاں پہ ہیں آئیے ہم بہت تھک چکے ہیں کیونکہ یہ راستہ بہت مشکل اور کٹن ہے یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں راستے میں کچھ اس طرح کے گھاس ہیں یہاں پہ یہ سوکھے گھاس ہیں اور اس سے اگر آپ لوگ اس جگہ میں ٹریول کریں تو آپ لوگ آگ بھی جلا سکتے ہیں اور یہاں پر کیونکہ بہت زیادہ خیال سے قدم رکھنا پڑے گا کیونکہ اس میں پھسلن بہت زیادہ ہے اور آپ کی پیر اگر پھسل گئی تو آپ کو بہت زیادہ نقصان پہنچ سکتا ہے اور اب رینگتے رینگتے سلو سلو قدموں سے ہم اس پہاڑی کی اوپری سطح تک پہنچ چکے ہیں یہ انتہائی مشکل راستے ہیں یہاں پر آپ لوگ نیچے دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے بلند پہاڑی ہے یہ ہے ہمارے جناب ہیڈ ماسٹر غنچہ دین صاحب اور بلند مقام سے اس وقت نظارے کر رہے ہیں یہ جس مقام پہ ہم یہاں موجود ہیں یہ تاریخی لحاظ سے بھی بہت اہم مقام ہے کیونکہ یہاں پہ جو درخت ہے بہت بڑے بڑے یہ بہت پرانے درخت ہے اب یہ جس درخت کے نیچے میں کھڑا ہوں اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ تقریباً 200 یا 250 سال پرانا درخت ہے ہاں
خلق اسلام آباد او پشاور نه به یو راوځي لاهور ملتان نه آه.